پاکستان او نړۍ په بشګر دلتا مالټي او د مرکن ډېرې خولي دي چې می په ورځ زیاده اتوار په ورځ باندې ټول تر پدا ملګري راځي مالټي به کې اوسېږي نو هم سیمه پاکستان د هر ځای تقریبا چې دوه مجلکه په پاکستان کې څومره ځونه دي د هر ځای نه خلک دلته راځي او سیل لم راځي سیل له سوات ته سي خو لکه دی لار ده نو دلته کې بیا زموږ دا علاقه چې کوم ده جبن دا ډېره ښکلې علاقه ده نو د دې سیل هم پکې کوي لکه نظاره دلته کې ودرېږي د دې ځای کې هغه فوټوګرافیا هم پلې کوي او دلته کې دا مالټې زموږ د ورتېر نه موږ راوړو نو ډېر یو ښه هغه دی یو تازه لګېدلي نو ډېره مزیداري هغه مالټې هم خلک خوري او چکر لمزي حتی د کوټې نه مونږ له پروس کال زموږ سره د کوټې ملګري دلته راغلي وو کوټې ټي وي والا هم راغلي وو دلته کې هغوی د مالټو یو ویډیو خپله کړې وه سوات اوبه راغلي دي خو لکه داسې چینې هم په دې ځای کې شته دي چې د هغې په باره کې ډېرې مشهور شوي وي خو بیا دلته کې د ارمي په وجه باندې هغه خلک په هغې باندې پابندۍ لګولي دي نو هغه هغوی لکه داسې خاص ځغونو ته اړولي دي لکه روډ پہ بندی دو او هغه وخت په کار کې لګیدا رش په جوړېدو نه هغه د وژنې هغه هغه وو لکه چې په ترتون دا اړه ودی دي هوا د دې د ډیره سیاته پرسته هوا د زمونږ په پام چې دا کلو سر په اوري جمی باندې لکه دا چلیږي او ډیر خوسته او کلی هوا ده د دې په وجه باندې زمونږ د دې زمکو فصلونه هم ډیر خوسته کیږي زمونږ په پاکستان اولنی پنبشګر دلته تاسو ته بخاري د مخامخ مستاقو نوې جوړ شو خدا اولنی پن بجدیګرو چې پاکستان کله جوړ شو مالټي او د ملکن ډېرې خولي دي او ډېر خلک دي یو طرف ته بل طرف ته بل ته یو مستانه خوام چلیږي او هر سړی کا اگر سواد ته کا رخته ترګه مردان د هر طرف ته ټول دی یو ځای تر غونډيږي او زیات تر د جمعې په ورځ زیات اتوار په ورځ باندې ټول تر تدا مرګل راځي په ګپ شپ باندې څوک موټر سایکل او څوک په ګاډو څوک څوک راځي او دلته کې خپل کم وخت هم پاس کوي په خوشحالۍ باندې او یو کیترینګ یې او مالټې به کې اوسېږي نو هم سي وخت ډېر ښکلی دی او د ملکن حایت ښکلی دی